د شمشاد تلویزیون ډیرو خوږو کتونکو په خاصه توګه د ایف ټی وی دوبۍ څنګه مینوالو زمستاسو ملګری خورشید خان زما د مینی ډک سلامونه او نیکی هیلی ومنه په دې هیله چې تاسو ټول به روغ جوړ وي او د صحت په جامو کې به پټ وي په ډیره مینه چې تاسو موږ د خپل برېښنا لیکونه را لېږئ او په فیسبوک باندې د شمشاد او مسافر په فین پیج باندې تاسو زموږ د خپرونې صفت کوئ دې نه موږ ته دا پخه پته لګېدلې ده چې تاسو زموږ دغه خپرونه د شمشاد او مسافر خپرونه تاسو ډیره زیاته خوښوئ او تاسو پکې سندرې ډیرې زیاتې خوښېږي د خپلې خپلې ځایونو چې تاسو باندې سیل نو کومه دا تاسو پکې ډیر زیات پخوي زستا سو ټولو لا د زړه تل د زړه کومې نه د دې خبرونه ستانو د پاره ډیر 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 مننه کوم قدر من دوستانو دام تاسو ته پته ده چې زه خورشید خان تاسو باندې هر پیرا په دې خبرونه کې د خپل خپل ځایونو سیل نو کومه نن زه یو رستورانت ته راغلی ما دلته زمونږ د افغانستان نه د رګبي ټیم راغلی دی د رګبي ملي ټیم راغلی دی دلته هغه یو ټورنمنت د پاره راغلی دی دغه بدلته کې میچونه بي زه غواړم چې د رګبي په باره کې لکه زمونږ ډیر داسې ینګ ځوانان دي چې هغه ته دا معلومات نشته چې دا گیم څنګه کیږي په ستر یو کوبانی کیږي نو زمونږ د ملک زمونږ د وطن دا یو ټیم دلته راغلی دی غواړم چې هغه سره زنن ملاو شم ما مرکی ور سره وکم هغه نه دا تاسو کوم چې هغه دا لوبه څنګه کوي په ستر یو کوبانی کوي قدر من دوستانو اوس زو حاجی منصور سره خبرې کوو حاجی منصور هغه یو کس دی چې چا د رګبي بنیاد یې خوده دی په افغانستان کې چې دغه څنګه د دو په دې شي ته فکر وشو چې یاره په افغانستان کې یا په دغه زمونږ په زلمیانو کې په پښتنو کې به دغه لیبه مونږ جوړ کړو نو راځئ دې سره مرکه کوو دې سره خبرې کوو هغه لګې دی خپل ملګرو سره د میش په حواله سره زما په خل سره خبرې کوي او سره زه خبرې کوم السلام علیکم السلام علیکم السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام اجی منصور صاحب څنګه یې فضل الله خدای بخیر تشکر تاسو ښه یې سیاتم خدای الحمدلله جان دی شکر دی لکه رګبي کلب دا رګبي چې کوم میچونه دي دا رګبي چې کوم ټیم دی ټیم چې کوم دی دا په افغانستان کې دا بنیاد تاسو یې خوده دي څنګه تاسو دې شي ته فکر وشو او څنګه تاسو دا سوچو کو چې یاره دا یو داسې ټیم په افغانستان کې زمونږ د پښتنو کې به داسې یو ټیم جوړ کو په افغانستانیانو کې چې هغه به دا گیم وکړي دیر من ساسو د راتګ نه دلته زمونږ خبرتیا غسل لپاره او زه تاسو دا ویم چې څنګه چې دا نور لوبي چې د کمیټې اولمپیک ملي لاندې څنګه چې مخکې تلې دي او د لکه کرکټ چې څنګه مخکې تلې دي دا نور لوبي څنګه چې مخکې تلې دي زه چې په تجارتي بزنس ټور باندې یو کې کوم دا لوبه مولي دلا او زمونږ خوخ په دې شو دا رګبي لوبه
چې دې کې ډیر زیات انرژي درکار وي او فزیکی په توګه باندې ډیر قوي تنان دی او ته پکار وي او د لپاره دویم خواله زمونږ په دی وطن کې اقتصاد په اسیت باندې دی چې نور لوبو کې ډیر زیات اکوپمنت او سامان او آلات ضرورت وي او د رګبي لوبو ته ډیر زیات سامان او آلات ضرورت هم نه وي دغه پر ډیر تکړه تکړه کسان به تاسو ته پکارو دا سې کسان زما په خیال زه چې ویمه لکه تاسو چې کله دا سوچ افغانستان ته یوړو هغه وخت پرې بوزین چې دا لوبه چا په افغانستان کې کړی نه و تاریخ په توګه باندې صرف دغه هغه انګلیسان چې کله په یو سل شل کال مخکې چې دی راغلو خپل دغه اف او بی کې دی او دغه لوبه تر سره کړې و خو لیکن هغه صرف هغه خارجي نظامیانو سره خو و او په داخل کې افغانانو د لوبه چیرې نه وکړه نو دا لوبغاړي تاسو ته څنګه ملاو شو لکه داسې لوبغاړي چې هغه بیا رګبي گیم کولی شي دا لوبه کولی شي داسې دی چې همدغه ایډیا چې څنګه موږ ته پیدا شوه چې دغه ډیر یو ښه فزیک دی د لوبې لپاره ده او ډیر سخت کسان پکار دی لوبې لپاره او تاسو ته ښه معلوم دی چې افغانان دغه لوبې لپاره جوړ دي او مونږ چې کله دغه شروعات وکړه او په اکتوبر 2010 کې د کمیټې ملي اولمپیک سره مونږ خپل رسمیت واغستله او اجازت نامه هم واغستله بیر اخره په مارچ 2011 کې مونږ ته رسمي اجازت نامه راغله چې فدراسیون هم تشکیل کړه او په شلم د می باندې مونږ یو کوچ ظفر خان چې افغان انډین ده اغه مونږ را دعوت کړ په افغانستان کې چې مونږ ته بالکل ائیډیا نه و په رګبي لپاره بیا ظفر خان څخه دغه رګبي کمپ مونږ جوړ کړ او د دې کې مونږ ملي ټیم کسانو هم انتخاب کړ او همکاري د اولمپیک هم مونږ سره ډیر زیات و مونږ ته چمنې راکړو او نور هم مونږ سره ډیر زیات همکاري وشو او جنرال ظاهر صاحب اخبار دغه کمپ خپل دی پرانستل او بیا موږ خپل دغه ټیم هم منتخب کړه او د ظفر خان زمونږ د کوچ ډیر زیات همکاري و چې دغه الکان بیلابیل زیون راتول شو او مختلف تجربات دی وسره چا سره لګ او چا سره ډیر قدرمن دوستانو دی وخت کې مونږ سره د رګبي ټیم چې کوم کوشتي د رګبي ملي ټیم چې کوم کوشتي غرا سره ناشته ظفر خان اغه سره مرکه کو السلام علیکم وعلیکم السلام ظفر خان اورور سنگه سال شي جوړي الحمدلله بالکل خیر ما تاسو خیر جوړي سره د دبي ته راغله او دوی هات تر اور اسې د تاسو ټیم سه احساسات کی تاسو سو فیل کوي ولا دمرا کم وخت کې دمرا ډیر اچیومنت یو کو دا نام خدای ډیر ډیر لو خبره ده یو دی اتوش نو مېستو کې چې تو دغه جتر راسيزه او دی اجي منصور دومره افورت او دی نېشنل اولمپیک اسوسییشن دی افغانستان دومره افورت باندې افغانستان ماشا الله ډیر ډیر لوی جیت ډیر کم وخت کې ورسېدو ډیر لوی جی کې تاسو ډیر کم وخت کې دونه جیت ورسېدو کنه دا هغه په باره کې تاسو نه لوندي معلومات ټول غواړم چې زمونږ د ټیم د لپاره لکه څنګه تاسو د تیاروي گیم د لپاره یو میش د لپاره موږ په افغانستان کې ډیر وخت ټریننګ نه وکړو مګر موږ دی اجي صاحب کومک باندې علي یو وخت مخته راغلو سي دي ولې دی کابل او دی دبي ویدر یو دم چینج ده نو موږ ته علي راغلو موږ وس ډی ټریننګ وکړو ماشاءالله وس دینکان لیج دی ویدر سره اډاپټ شوی دی نو وس دې ته دومره تکلیف نه رسیدي ولې مخته سی راغلو دغه ته دی ول ګرمي ډیر ده او هغه دم او دا یو سپورتس مین ته دې تاثیر رسوي پوسرت باندې سی دا ویدر کنډیشن چینج سی نو اوس وس موږ ته یو څلور پنځه شپږ ورځې ما پیدا شوی سی وو کې موږ دا ویدر لگا دمم وکړه او لغونت ویدر هم چینج کو پکې دین علاوه تاسو چې یو کس اوس تاسو په کومه طریقې باندې لکه یو کس ته ټرین کوي څه په کار دي د لپاره سیفټي بسنګ کوي دي موږ کوشش کو هر وخت په سپیډ باندې ډیر فوکس وکړو او طاقت ډیر ضروری ده په دوه کې باید دی وو منټ د څورلو سم منټه کھیل ده مګر لکه سیدی اتیا منټو کھیل ده سیده ولی ګراوند ډیر لوی ده خلک ډیر کم دي کی صرف وو کسای
نو تو به ډیر جای کور کوي نو خلک سوچ وای سي څور لسو منټو ده نو ډیر اسانه ده انرژي دا طاقت پکې څنګه راځي دې لپاره دې څه کوي دې لپاره دې باید انډیورنس ټریننګ ډیر وکړي مطلب منډه ډیر وکړي مش ورځ کې شپږ غنټې ټریننګ کو سي دې دې سال ډیر ډیر سي او جم ایکسرسایز زم ډیر کو نیچرل ایکسرسایز ډیر کو سي طاقت باندې دې کار وکړي دا رګبی لوبا چې کما دا د تاسو په خپل باندې کړی دا نو انت زه دې په باره کې دا لګ خپل معرفي وکړم چې تاسو دا لوبا سونه وخت کړی دا او کوم ځای کې تاسو شروع وکا او په څه طریقو باندې وکا زو دې پختیا ولایت يم ما مور پلار په یو کا ماتیا کې هندستان ته راغلو سی روسیان افغانستان ته راغلو نو ما د کرکټ ډیر کو مگر ما خیال افغان وینه دا پسرت کی نو دا ډیر خوند راکو دا لوبه ما دولس کاله کړی ده زو وسم دی هندستان ټیم کیم دولس کاله تاسو دا لوبه کړی ده په دې لوبه کې تاسو ټول ډیر پکې څه ډیر زیات پختی په دې لوبه کې تاسو وایئ چې دا یو پکې ډیر زیات خشه دی سی سړی تیزی په دوستي سای پکې پخی نه سانو سی سړی تیزی سی یو سړی راضی او تا نیسی او تا زړه کې یا سر کې معلومه سي دا کوم ذریعہ باندې مانا نه وای سي ولی زو تیز يم زو دې هندستان دوم نمبر وم وسم يم تیز والی کې نو ما خل وسم زو دغه ځنکانو سره کم سي وسم ما څو کو نیسی په ټیم کې زو لاس درم ورکوم هو کې څوک دونه تکړه پکشته چې لکه هغه دوه تلکه تپې ستا په زړه دا وبس کې چیرې دا زمون چې کم لوبغاړي دا ډېر تکړه دی په منډه ډېر تیز باندې کپتان صاحب سیدا هغه ماشا الله ډېر شو دا و ما دې کوچلې و عمر زر کې و ماشین خاله ندمالو ماشین خاله ندمالو ما تورش پاد تورا خو ماشین خاله ندمالو ماشین خاله ندمالو ما ماشین خاله ندمالو ما تورا
شپاد تورا خو نرشن خاله ندمالو مرشن خاله ندمالو ډیرو قدرمندو دوستانو دو ملګری را سره نور ناستی زما د ویل مطلب چې دو لوبغاړي را سره نور ناستی. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم. وروره ښه جوړې؟ شکر دی، تاسو څنګه یاست؟ الحمدلله بالکل ښه یم. نوم دې راته ووایه لږ خپله معرفي. بسم الله الرحمن الرحیم. زما نوم جاوید ملک زی او یو تن لکه د رګبي ملي ټیم د افغانستان لوبغاړی یم. یو پاڼې او دا راته ووایه چې ټیم کې ستاسو لکه د هر یو خپل یو غي کنه، تاسو په کوم هغه باندې لیول باندې؟ لکه زما وظیفه چې ده سکرم هاف وای ورته. سکرم هاف ورته وای ستا چې کومه وظیفه ده؟ غلا سکرم هاف ده. صحیح شو، صحیح شو. ښه، یو بل ملګری را سره ناست. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ورور نامه دې څه ده؟ د کوم ځای لکه خپله معرفي وکړه او په وظیفه دې څه ده په ټیم؟ زما نوم عبدالواسع ده، زه چې یم د ننګرهار یم. زه یو رګبي پلیئر یم، لندن ته پلی کوم. زه دلته لاغلی یم، ټریننګ ته میچونه ده. زه غواړم چې پلی وکړم. زما پوزیشن ده، زه دیفانس پلی کوم. او بالکل صحیح شو. وروره تم راته خپل نوم ووایا او د کوم ځای او څه وظیفه دې ده په ټیم کې؟ دا راته ووایه. السلام علیکم. اوله زما خوش آمدین به اینجا و اسم ما خوجا نصیر است، یکی از بازیکنان پلیر رگبی و وظیفه ما است که پلی آف مرکز بازی یعنی قلب بازی توپ توزیع میکنه. خود را گران کارم میگله چی که تو بیا فلای که شه. بله بسیار مشکل. گران دیگه نه؟ در ازم در پبیا در تر ازم. رو را داره تو هست چی ده چی که ما لوبه ده دی لوبه ده پارا دیر خوراک زور رتی کنه لکه ده خود زور لوبه ده کنه تا سه چل گئی؟ نه خورد ازان دسلا و نره ساتلی ده ولی؟ لکه دی که تنه چی ده کنه زور پکار نده، ټیکنیک کار دی، د پخو سپیډ کار دی. لکه څومره چې غټی کنه هغه کیدای شي خپله منډه هم تیز کړي او خوراک هم وکړي، او دا چې دی زور نه هم کار اخیستل کیږي، د تخنیک نه هم او سپیډ نه هم د پاسنګ نه هم. بالکل صحیح ده. وروره ته راته ووایه ستړی کیږي ورکې نه؟ نوره منډې وروره نه ستړی کیږو نه، چې لکه زمونږ هلکان چې دي ډېر کومکي هلکان دي. دا مونږ ټول په یو ځای په یو اتفاق لوبه کوو. فټنس هم زمونږ کپتان کوچ ظفر ټول یو
فیتنس هم ډیر خاله کتونه مونډې دا شوینه ټریننګ هارد کو ان شاء الله مانده کیږنه څه کار ورکی ګران دی راته دا ډیفرنس دی ټول لوبا ګران دی دغه چې دا رګبی چې د قوت غواړي زور غواړي ټول لوبا ګران دی اسپیشلی ډیفرنس دی ګران دی چې سر د چې په تا باندې ډیر اتک کیږي ته به ته یو قوي یو فیت ډیر زور تاسو نه چې د اپوزیت نفر چې راځي بل سایډ نه ته به دغه کنټرول کې خې ماکم ویني سي دا زور وري دی دا وري ورورا ته راته وایې ستا ګران پکې ګر ګران دی کنه دا وظیفه دی پکې ګران دی کنه او چرون ای بسور خبره ده دا راته وایې سندرو خبرونه ده ستا زو په خوخه وي خولې غونډه سندره ته وړاندې کوم تاسو په ګډه راته وایې کومه سندره به وري ده چا غږم خو زما خو زه جدا دی نو نه پوهېږم هغه زما نور ورونه دونه ساده یې چې ته په څه باندې نه پوهېږې نه انشاءالله دومره خو هغه یم نه دونه پوهېږې خو اوس دې ځان ساده کړې دا ملګري نه تپوس کوم ته چا غږ دې خوښ دی کومه سندره وایې زما نغمه خو سندره غواره ډېر خوښ مې ده چې هغه هر سانګز وي هر موزیک وي چې د نغمې وي او د نغمې وي او که زه درته بل چا په آواز باندې فلې کړم در بل چا په غږ باندې ولې نه اورو د تا نو تا وایې چې صرف د نغمې والا واورم فرق نه کوي بیا مو غم چې پلی کې اورو خفه کېږي خو نه نه مهرباني مننه نه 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 رښتیا راته وایې نه نه خفه کېږم نه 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 که خفه کېږي بیا ته نغمې والا فرق نه نه صحیح ده صحیح ده مهرباني دې ده مننه زه ورور په راته وایې چې هغه غږ دې خوښ دې کوم سندره واورې از ما خو هم خواننده محبوب و فرادریاس مثال گو خنده از اون قصه گیر سره خبر ما گو خنده خنده گیر سره خبر گو سوال ما چند خو یم تو بازم میخونم مردم مشکل است ما از این بنبست باید بگذریم از میان دیو های مست باید بگذریم بس بگو تا این هوا دیگر شود باز دیگه نمی قرار داره دیر منه نه کدرون دوستان دیر وقت کلی سندره داده فرهاد دریا پا واز بانی خوانتی واخلی سای ژوندون تا ټوپک منی سي دات څخه پړي واخلې بارل یو ستړي واخلې دات څخه پړي واخلې بارل یو ستړي واخلې ژوند خپل دې ژوند خپل دې ژوند خپل دې ژوند خپل دې خپل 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 دې ژوند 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 خپل دې خپل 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 دې ژوند خپل دې ژوند خپل دې آینه می صاف کی چاته در زر ان شاء الله د هندار کې لمړی مسکا او بیا لا سنول سر په نکرو زو ایت نا وې سپین مړ ون کولای دې ژوند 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 کولای دې ژوند ژوند کولای دې لکه غنم کې دې غي کوشتل لکه غاڼې سرارتا و منډا لکه غاڼې سرارتا و منډا لکه ناوې نر روان شیرا لکه یو خو غاڼې هم داسې بند په بند کو لای دې ژوند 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 خو لای دې ژوند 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 خو لای دې ژوند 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 خو لای دې ژوند ژوند یه خلکو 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 کلو خلکو منی سی جوندون تا توپک منی سی دکی رات کتاب که دوان خیدی یا و بڑکات تاوس بلد جانان تصویر با از موی نکد نقل یا وڑو که کاغس او در رحمان بابا غزل سر دسترگو رسم پمرا وسترگو که ده پڑو غم و خون خوله ده شون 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 خوله ده شون
ټار په پرده راغی مسیج د یوې مینې څو خوږې اشاره په مسنجر کې یې ځواب واړي په مسنجر کې یې ځواب واړي لچا نو رک دې ټول ښایسته لفظونه ناز ورته لاس تر زنې وړکی فکر من ښکلی دی منی سے جن جن ٹوپک منی سے دات سخ پڑی واخلے بال یوستڑی واخلے دات سخ پڑی واخلے بارل یو ستړي واخلي ژوند خپل دې ژوند خپل دې ژوند خپل دې ژوند خپل دې خپل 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 دې ژوند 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 خپل دې خپل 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 دې ژوند خپل دې ژوند خپل دې نو دا ملګری را سره ناستی اوس خیله د تاسو د سفر سندرې نه بخونه غشتي نور لوبغاړي را سره ناستی غوسره مرکوک مرکی ور سره کو اسلام علیکم سلام علیکم سنگه جلی اورورا سلامات پښې زنده بشه نامه دې صدا لګ خپل معروفي را سره وکړه جاوید رحمانی اسو میا کنه اس پلیر وای راګبی خوب درځي که غوسه یې که خپه یې څه چلې نه کم خاصاس انت نه واستم دې نه اومده کپتن درته ویلی دي چې امداسي غوسه کې وسارو نه اوګب نیست خب رگبی یک ذرا چون زیاد زور زدن و غصه کردن است اما بچه ها خسته هستن خنده نه خنده نه ولی نه خنده لگه لگ خنده دقسی دوانده پا خنده خنده اگه خبری که تو که تکالی بگو کنم جسم نه خوراتا دیر رنخ کاری نو سنگا چلی غصره سنگا چلی لبغارو سنگا خب ما مو وظیفه مو وظیفه که دا رگبی دارم چون باید جسامتت کم کلانتر باشه و وزنتم کم زیادتر باشه ما دا اسکرم هستم بله اسکرم یک وظیفه ای است که تیلک کردن است بله صحیح ارورا ستاسو نوم سده لگه خپل زن معرفی را داو اسم من زحمت یک تر بازیکنهای رگبی دا پا تیم که دی سه وظیفه ده سکرام آف دا وظیفه چی کمایی دا سنگه ای دا تاسو پسه ترکی بانی وظیفه ما سکرام آف هست مد باید سکرام بشه تو بیر پاس کنم بر فلای آف فلای آف با لائن پیش بوره آقا بیا گیم مخت وڑی نه پیش بوره گیم جی رو را تم را تا دخپل زان لغوان دی معروفی ہوگا مانوم صفی اللہ احمدی دی افغانستان دی رگبی تیم کلیر اما سو وظیفه دی دا پا تیم از ما سکرام سکرام ټول سکرام دا سه حساب دی سکرام اف هغه سکرام اف زما سکرام او سکرام یو دی سکرام اف او سکرام سکرام اف اوکے نو دا څنګه استا سوچ کوم وظیفه ده پکې داخله خزر نه ده که اسانه یا ګران ده خو نه تا تا اسانه ار کړه نو مجبور یم دا ځکه مې نه نو خو بعد ټیم باندې هم دا وظیفه مختبو نه بزور دی ملګری دا تا لګمخ کې ویلی و چې ډېر خبرې نه کوم نو ما دې ډېر نه چړم خیر دی خورورا تم را لګ د نږدې شم لګ خپل ځان معرفي را سره وکړه السلام علیکم محمد موسی هاشمی هستم یک تکن از بازیکنای تیم ملی رگبی افغانستان تو پښتو کې خبرې وکړو وظیفه دې څه ده په ټیم کې او ولې نه په ټیم کې زما وظیفه وینګ ده او وینګ په رگبی کې لیک مشکل ده خب په فوتبال که فاروارد بی ورده چه بال راغه او دست شمال گنده باید وزی با منده با که او دریگی بنا نه بلکل منده ده سنگه ده تیزه ده خده او سه پر چاپ نیوله سنگه چه تا منده والی گین در سره بال در سره آقا چا گیر کرده خونه بازه با خب گیر کهی که نه گیره ای دیم ها خا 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 تم را لگ را نجدی شروع را لگ را دیو خواه شا
چې تاسو رم د خپل ځان معروف یو څنګه وروره بخیر باش زنده باش زیکولا صفادازه هستم یک تن از ورزشکاران تیم ملی رگبی افغانستان زیکولا دا راته ووایه چې په ټیم کې دی اوسه پرې فالس کړي دي وال کوي بسیار زیادی رقم خدایی در تیم رگبی بسیار کارا صورت میگیره که به خاطر که بسیار بازی دلچسب است دیگه بازی است که بسیار زور کار داره زور سنگه زور دیر که کلگه والا زیاد است زور که نداشته باش بود زور تا خبر راشی وی بیا سوک را در تیم گیره دی امداسه ده کنه امداسه ده بود که دروان دوستانو تاسو بگتلی زمون چی کم داز وانان دی کنه دا ملگری چی کم دی کنه او درېګه ته دونه دونه هم د چا لاسونه نو دا چې کوم ځوانان دي د خوراکونه هم داسې کوي اوس پر سره زه ناست وم پر اوټۍ باندې تقریبا چې زه ورته ناست وم نو یو ساعت ورته ناست وم ما چې دی لی شي اوزګار شي خوراک نه او بوزګاري دونه د دونه خوراک کوي که نه قدرمن دوستانو دې وخت کې ما سره د ټیم کیپټن ناست دی سید مصطفی سعادت السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه چل بس شکر بس خدا خی جوړې تکړې بس ژوند اوس حتمن خو ماشاءالله ډېر غټ ماولې ژوند اوس تشکر په دې مې پیګه چې دا لوبه چې کومه ده کنه ډېره سخت لوبه ده کنه په دې لوبه کې ټول جنگ وی لکه جګړې وی پکې لکه زور پکې زور پکې ډېر زیات ولا خو رښتیا ده زور پکې خوسته نو ماشاءالله زموږ هم پلیران ډېر سترونګ دي ماشاءالله به چا نه کم نه دی بالکل هغه خو رښتیا ده په دې مې پیګه چې کله لومړي ځل تاسو دا لوبه کوله نو څنګه وو تاسو لکه چې کله په لومړي ځل تاسو یو ملک سره یا یو وطن سره تاسو چې کله دا لوبه کوله نو هغه ټایم کې څه احساسات وو والا موږ هغه چې خپل فرست لوبه یاره دونه نه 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 هغه خبره نه ده خو فرست ټایم زموږ لوبه وو څو خو بیا هغه خو سال لګ سال اوس مونږ ریډیو کوم مشکل نه ان شاء الله بالکل پدې کې فولز هم ډېر زیات وي چرته فولز موز د کړي فول بالکل وال مال کې هو هغه خو په رګبي خو سال ولې نه زه په رګبي ته وال کې کنه او په کسانو باندې څنګه چل دی غوسی موسی خو نه کوي دا چې کوم درنه نور لوبغاړي چي دي درته نه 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 موږ ټول کیپټن یې کنه فرندلی هغه کو دا سه مشکل نه سم موږ په ماینس کې او بالکل ما تاسو سه فټ ډیر زیات واورې دلو زموږ د ټیم د کوچ نه ما سه فټ واورې دلو نور ملګرو نه ما سه فټ واورې دلو چې تاسو ډیر ښه گیم کوي دا خبره رښتیا ده بس ژوندای سه دا وای د نظر د اوسنه نظر ده بیا وګور ان شاء الله تاسو بیا وګورئ کې زمونږ ټیم څنګه ده تر زه به وګورم چې تاسو څنګه لوبه کوي جسم دې ډېر ښه جوړ کړی دی او څه چل کوي دې دپاره ښه مونږ یو ورځ رګبي ټریننګ کوو او بل ورځ مونږ ځو په فټنس کوو بیا داسې زمونږ ایکسرسایز ورته کوي دې دپاره کنه فور مکمل پرونه ده د سندرو د چا سندره به د خوښېږي چې زه درته وړاندې کړم د شفیق جان مرید کومه یو مشکله سره سندره راته بل غوندې زمزمه کوي والا زما आवाज لګ زما مواز خراب دی نه نه تر کومه تا په دې مين بادام څنګه بندوم تا په دې بيد بادام څنګه بندوم بس غرور دي شي ما د سترنن توبه ایرانی درمان دوستانو سندر آو گره داسو مون تول سو کی هستو؟ قدرمن دوستانو دا واز مونږ نن ورځ خبرونه شمشاد او مسافر چې تاسو ته وړاندې کړه په دې هیله چې د خبرونه به تاسو ته خوښي ورګرځیدلې په نړۍ خبرونه کې مونږ د افغانستان د کوم د افغانستان چې کوم لوبغاړي د رګبي ټیم سره مونږ ملاو شو او هغه سره مونږ مرکه وکړې هغه سره خبرې اترې وکړې او تاسو ته څه معلومات تر لاسه کول شو مونږ ونه تر لاسه کړو او تاسو ته د کیمرې په سترګه باندې و خولو هیله ده چې تاسو به ډېر معلومات تر لاسه کړی وي او خبرونه کې چې کومې سندرې وي هغه به هم تاسو ډېر زیات خوښ شوی په دې خبرونه باندې که تاسو څه نیوکه یبړاندیز لري نو زموږ د برېښنالیک ادرس په تاسو ته د تلویزیون په شبه باندې درخاري په دې باندې موږ سره خپل اړیکې ټینګې کې موږ ته وایي چې د خبرونه تاسو څونه زیات خوښ شوه تر بل خبرونه پر زه خورشید خان د نخدې په مانی غوښتنه کوم په تلو تلو کې درته وایم چې د یو موټي او غختلې پښتنو په هیله نخدې په مانی